أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, Assalamu alaikum. BS Commerce first semester GCMS Temargara Dil Lower. Lecture number 32. Compound interest chapter de Mathematics and Finance 2. دینه مخکې تیر شوي لیکچر کې مونږ د کمپاوند انټرست لپاره چې کومه فارموله وه هغه ډرایو کړې وه، بیا په هغې باندې مونږ کوېسچن هم وکړو. نو په کمپاوند انټرست فارموله کې زموږ سره اصل کې څلور ویریبلز دي. ټیک شو، یو ویریبل دی سم آف د کوانټیټي یا اماونټ چې کوم دی کمپاونډ اماونټ. ټیک ده، څه وخت پس چې څومره اماونټ چې دی هغه جمع کېږي نو هغې ته مونږ وایو کمپاونډ اماونټ، ډینوټ کېږي په ایس باندې. یو پکې زموږ سره دی پرنسپل اماونټ یا پریزنټ ویلیو، کم چې اماونټ بورو شوی لون اخیستی شوی هغې ته مونږ پی وایو. یو زموږ سره پکې انټرست ریټ دی، انولی یا سیمی انولی یا کوارټرلی ایکسیکټرا. او یو پکې زموږ سره نمبر اف پیریډز دي چې د څومره پیریډز دپاره دا روپۍ پرتې دي هغې باندې څومره پیریډز دپاره انټرست راغلی دی. نو په دې څلورو واڼو کې موږ ته کله درې ګیوني او یو به معلومو، کله به پکې باقي درې ګیوني بل به معلومو. مطلب نو تیر شوي اګزامپل کې موږ سم اف د اماونټ وکړو، ټیک ده، او ورسره پرنسپل اماونټ هم موږ معلوم کړو. ټیک شو، مطلب دا چې څومره اماونټ به جوړېږي د یو پرنسپل اماونټ نه، یا یو اماونټ جوړ شوی دی نو د هغې دپاره پرنسپل اماونټ معلومولو. هغه خو سمپل ده، خو اوس په دې اګزامپل کې موږ به زده کوو چې موږ به نمبر اف پیریډ څنګه معلومو. چونکې نمبر اف پیریډز هلته په پاور کې دی، نو پاور کې یو ویریبل راشي هغه موږ څنګه فایند کوو. دې نه مخکې چپټر موږ ویلو د لاګریتم، د لاګریتم په مدد سره موږ دا معلومولی شو. ټیک ده، نو هغې ته به ځو. بس اګزامپل نمبر 3 دی چې in how many years a sum of r is 3000. دا پرنسپل اماونټ ګیون دی. in how many years ټایم معلومول غواړي چې څومره وخت کې به 3000 rupees would amount to rs 4814.07. دا زموږ سره هغه اس دی. sum of the amount means compounded amount at 6% interest compounded semi-annually. 6% مونږ ته انټرست ریټ راکړی شوی دی او compounded semi-annually په کال کې دوه پیرې په دې باندې انټرست چړاوي. هم هغه اګزامپل د کوم چې تیر شوي کې مونږ وکړو، خو سیمپل 3000 4000 ګیون دي، 6% ریټ هم ګیون دی، خو ایرز نشته، نمبر اف ایرز به معلومو. نو پی از ایکوال ټو 3000، اس از ایکوال ټو 4814.0 دلته پکې پاتې شوی دی، په خپله پکې خیر دی، بیا به پکې ولیکئ. آی از ایکوال ټو 6% اینډ 6%، سو کال کې دوه پیرې دی، نو مینس 6 ډیوایډ بای 2 از ایکوال ټو 3%. دا ریټ شو ان از ایکوال ټو اننون، ان به معلومو. نو اس از ایکوال ټو پی انټو 1 پلس آی پاور ان. ټیک ده، او چې کوم دی نو بیا داسې لیکلی شم چې پی انټو 1 پلس آی پاور ان از ایکوال ټو اس. او بیا چې کوم دی نیکسټ داسې لیکلی شم چې پی په ځای باندې ویلو پوټ شو 3000، د آی په ځای باندې 0.03، د ان چې دی انون دی، اس از ایکوال ټو 4814.0. نیکسټ پسې 3000 دا به شي 1 پلس 0.03 چې کله ایډ شي 1.03 پاور ان به شي، او 3000 به رایټ سایډ ته راشي نو په دې به ډیوایډ شي. دا ډیویژن چې کله تاسو وکړئ د دې نه به راشي 1.60469. 1.60469 ټیک شو، دا ویلیو راله، او دلته دی 1.03 پاور ان. نیکسټ د دې دوانو طرف ته موږ لاګ اپلای کړو. لاګ بدلته مې اپلای شي، لاګ بدلته مې اپلای. دلته چې لاګ اپلای شي نو ان به مخې ته راشي، نو ان لاګ 1.03 از ایکوال ټو لاګ اف 1.60469. د لاګ زموږ دلته په کار ذکر راغی چې لاګ پراپرټي ده چې کله تاسو یو سیس ته لاګ اپلای کوئ نو کم پاور چې دی فرنټ ته راځي، نو پاور فرنټ ته راغی، لینیر فارم ته راغی. ناو وی کین سالو دیټ، موږ اوس دا سال کولی شو. نو ان انټو لاګ اف 1.03 ان ته پاینډ کړئ، نو لاګ اف 1.03 به رایټ سایډ ته شفټ شي، نو په دې به ډیوایډ شي. اوس لاګ اف 1.60460 تاسو دا هم معلوم کړئ، او لاګ اف 1.03 دا هم معلوم کړئ. د دې دوانو که تاسو کله ډیویژن وکړئ د دې نه به راشي 15.999 which is approximately equal to 16 periods. خو دا ایکس چې دی دا 16 periods of 6 month پر راشي. موږ نه ایرز غواړي، ایرز غواړي، نو 16 ډیوایډ بای 2 از ایکوال ټو 8 years. نو دا یې انسر شو. د دې لپاره تاسو شارټ کټ فارموله که فرض کړئ جنرالي سال کوئ، په بک کې سال شوی دی، نو د هغې دپاره تاسو ډایرکټ لیکئ چې ان از ایکوال ټو لاګ اف اس ماینس لاګ اف پی ډیوایډ بای لاګ اف 1 پلس آی. سمپل د اس مینس اس چې دی 4814.80%، د هغې لاګ پاینډ کوئ، د 3000 لاګ پاینډ کوئ، دواړه سبټریکټ کوئ، او 1 پلس آی مینس د 1.03 لاګ پاینډ کوئ، او دا بیا په دې ډیوایډ کوئ، یو ویل ګیټ ان. په دې فارموله هم دا ټرای کوئ. هم دغه فارموله ده خو موږ سټیپ وایز وکړه، او دا چې ډایرکټ فارموله ولیکئ نو ډایرکټ پکې پوټینګ وکړئ نو به تاسو انسر درکوي. ټیک ده، اوس که فرض کړئ تاسو ته چې انټرست پاینډ کوئ، هر څه ګیون دي خو انټرست نه دی معلوم، نو د هغې دپاره به څه کوو. نو ایټ وټ ریټ اف انټرست کمپاونډډ سیمی انولي پر 8 years. 8 years given the 3000 amount دی،
او 4814.80% ته جوړ شوی دی کمپاوند اماونت دی نو P is 33,000 S is equal to 4,814.07 and N is equal to 8 years which is 16 periods and I is unknown rate په معلومه so we have S is equal to P into 1 plus I power N we can write P into 1 plus I power N is equal to S due to symmetric property of equality او بیا چې کوم دی نو د P په ځای باندې ویلو پوټ کې 3000 بیا 1 plus I د N په ځای باندې پوټ کې 16 او د S په ځای باندې پوټ کې 4814.80% next پس کېږي 3000 into 1 plus I and 1 plus I power 16 په خپل ځای پرې 3000 right side ته شفت کړئ د دې اوس بیا موږ لاګ کوو او په هر کته تاسو مخکې ډیویژن وکړئ داسې بیا راشي چې 1.03 power N is equal to 1.60469 ټیک ده دا به راشي 16 N چې دی که نه N دی 16 دا سټیپ پکې نشته ښه ٹھیک ده نو 1 plus I power 16 is equal to داسې به راشي next پشي 16 به فرنټ راشي 16 into log of 1 plus I is equal to log of 1.60469 بشي اوس log of 1 plus I په خپل ځای پرېږدئ او log of 1.60469 دا معلوم کړئ دا چې معلوم کړئ د نمبر راشي 0.205392 به راشي log of this number او دا بیا په 16 باندې څه شي ډیوایډ شي په 16 چې کله تاسو دا ډیوایډ کړئ نو په 16 ډیویژن نه وروسته د دې نه راځي 0.01287 به راشي او دا لاګ ختمول لپاره به دې خوا هم انټي لاګ والو دلته به هم انټي لاګ والو دلته به لاګ ختم شي دلته به انټي لاګ راشي انټي لاګ of this number will we will get 1.03 no 1 plus I is equal to 1.03 next پشي I is equal to 1.03 minus 1 1.03 minus 1 is equal to 0.03 and 0.03 means 3% semi annually نو دا خو سیمی انولی را کال کې دوه پیری نو موږ ته ریټ غواړي نو ریټ اف انټرست انولی فایند کړئ نو دلته په 3 له 2 کې ملټیپلیکیشن جو کو نو 6% انولی به راشي ټیک ده اوس 6% انولی شو دا ریټ چې کوم دی ښه اوس که پرس که دا تاسو فارموله فایند کوئ نو هم دغه پروسیجر دی دا آسان پروسیجر دی که ډایرکټ فارموله پوټ کوئ نو I will be equal to NT log of S minus log of P divided by N minus 1 log of S فایند کول دی تاسو log of P فایند کول دی په N باندې ډیویژن دی بیا د هغې NT log اخیسته دي او بیا دې 1 سبټریکټ کول دی نو په دې باندې هم تاسو ته څه راشي انټرست راشي اوس په دې ځای کې زه تاسو ته یو بله طریقه ښیم کوم چې د ټیبل نه کېږي ټیک ده دا واپس یو بیرې په دې وکئ او بیا چې کوم دی داسې دوباره هم کولی شئ دلته راشئ د دې ویلیو راغلی وه ګوره 8 years راغلی څه راغلی و خو انسر راغلی و 16 periods په دې ځای کې که تاسو خیال وکړئ نو 1.03 power N is equal to this divided by this ټیک ده دې ته لږ سوچ وکړئ ښه دا اصل کې دا ویلیو موږ فایند کوو چې 1 plus 0.03 power N is equal to S او divided by P ٹھیک شو دا S ته او دا P دی S divided by P نو دا سره کې 1 plus 0.03 power N is equal to S divided by P د S divided by P چې کله تاسو وکړئ د دې نه انسر راغلی و دلته وګورئ S divided by P نه راغلی 1.60469 1.60469 نو زموږ سره د دې لپاره ټیبل دی کمپاوند انټرست ټیبل په بوک په اخر کې تاسو ته ما شو کړی ټیک ده نو پای کې 3 سیزونه یو پکې ریټ نو ریټ زموږ سره دا دی یو پکې نمبر اف پیریډز نو دا زموږ سره نمبر اف پیریډز دی یو د هغې ویلیو نو هغه ویلیو چې دا هغه دا ده ټیک شو د 1 plus 0.03 power N د هغې ویلیو نو اوس د هغې نه مونږ N معلومو نو څنګه به معلومو ټیک شو په دې کې اوس زموږ سره یو دی ریټ یو د نمبر اف پیریډز یو دا ویلیو ده صحیح ده نو ویلیو چې دا ویلیو تاسو دلته وګورئ هغه ده 1.60469 ده 1.64069 نو په دې کې تاسو وګورئ ریټ مونږ ته ګیون دی ریټ څه دی ریټ معلوم دی هغه دی 3% نو 3% ریټ ته راشي دا دی 3% په دې 3% کې اوس 1.604 ګورئ 1.60447 تقریبا اپراکسیمیټلی دا ویلیو برابر ده په دې کې راشي چې N څه دی نو N څه دی 16 دی نو ډایرکټ د ټیبل نه تاسو معلومولی شئ ټیک شو ډایرکټ د ټیبل نه آنسر راغی 16 او داسې مونږ چې کوم دی 16 فایند کړی دی ټیک ده نیکسټ که تاسو وګورئ په دې بل سلایډ کې
په دې کې اصل کې موږ ته 16 پیریډز ګیون دي او n دغه s ډیوایډ بای 3 چې کوم دی هغه ګیون دی. نو څه ته وګورئ ښه دلته دی 1.60469 دا ویلیو ده او ریټ نه دی معلوم. ریټ څه دی نه دی معلوم. پیریډ ګیون دی 16 پیریډز ګیون دي. نو بیا قط راشي دلته اوس وګورئ ریټ نه دی معلوم. ریټ معلومو خو n معلوم دی. نو n څه دی 16 دی. n څه دی 16. اوس په 16 کې راشي دغه ویلیو وګورئ 1.604 1.604 دا ویلیو د پاسه وګورئ نو 3% نو ریټ معلوم شو. نو دا د بوک نه طریقه ده. ان کیس سبا ان شاء الله په کلاس کې یا بل ورځ په کلاس کې بیا هم تاسو ته د بوک په دې ټیبل معلومولو کې څه مسله ونه په کلاس کې بیا نور ان شاء الله ډسکشن وکړو. د دې نه علاوه بل اگزامپل نمبر 5 پاتې کیږي. اگزامپل نمبر 5 چې دی هغه په خپل ټرای کړئ. ټیک ده هغه په خپل ټرای کې هغه کې نور هیڅ هم نشته سګران پکې نشته. په خپل ټرای کې بیا په نیکسټ مونږه ټاپک به زموږ چینج کیږي ان شاء الله.